دا رئاسه الوزراء اقتصادي مرستال محترم ملا عبد الغني برادر خوند او مخابرات او معلوماتي ټکنالوژي محترم وزیر مولوي نجيب الله حقاني په حضور کې د مخابرات او معلوماتي ټکنالوژي وزارت او خصوصي مخابراتي شرکتونو ترمنځ د 315 مليون افغانیو په ارزښت بلري پرتو سیمو کې د مخابراتي خدمتونو رسولو قراردادونه لاسلیک شول. محترم ملا صاحب د یادو قراردادونو د لاسلیک کېدو پر مهال وویل موږ خپل وس کړی دی ان شاء الله بیا بیم کو د موږ مداري د خپل ملک او د خپل ولس لپاره موږ یو مسؤلیت لرو. کمخا دا نه وایي چې موږ حکیمان یو، موږ خادمان یو د دې ملک. خپل وس به کوو، انشاءالله خپل توان به کوو او ستاسې نه دغه همکاري غواړو چې په کوم ځای کې مثلا د ولس یو خیر ښېګڼه یو استایي په تاسو باندې کېږي، هغه به تاسې وکړي چې په موږ کې هغه به موږ کوو. محترم ملا صاحب زیاته کړه اسلامي امارات په افغانستان کې د پانګونې لپاره ښه زمینه برابره کړې او د ټولو هغو ملي سوداګرو او پانګوالو له هڅو قدردانی کوي چې د هېواد د اقتصادي ودې په موخه پانګونه کوي. دا د قراردادونو له مخې به افغان میسیم او ام ټي این مخابراتي شرکتونه د کندهار، نورستان، بدخشان، ارزګان، زابل، کونړ، ننګرهار او کابل ولایتونو کې د 33 سایټونو د جوړېدو له لارې په هغو لرو پرتو سیمو کې چې خلک مخابراتي خدمتونو ته لاسرسی نه لري مخابراتي خدمتونه وړاندې کوي.